اسلام علیکم د وزیرستان ٹائم کتن کې ز فاروق محسود تاسو ته سړی ماشي وایم هیلاره تاسو روغ جوړ او خوشحال وي کتن کې تاسو ډیر اروي دلی وی چې دا روډینا باندې رامې راونی وی دا تقریبا هغه خلک ژوند په حوالہ سره چې خلک ژوند سرنګ دی او دوی څومره څومره وخت لګاوي د یو ځوینه بل ځوتر سره دا هر سړی دا تجسس ته چې دای په دا حوالہ سره خبر شي نن میج په ونن راونی داس په لیر باندې دای وکړه چې دا میج من دا کړل کوشش کی چې دغه سره خبره وکړي ادای ژوند سرنګ دای او سرنګ تیریږي نو دای سره خبره کوي. السلام علیکم رورا. وعلیکم السلام روجان سنم دای. اسلام اسلام لکوم ظاهر علی لخوص لخوص ته افغانستان نه شش څومره ټیم ولای دا اوس پکم ځکه موجود دی تاسو میاس کې ګیر روان او تی ګیر روان بس بنا ته دی ګیر رسیو انګور دا کې دوه شپې موږ یې کومه سره کلی به تشکرای پرې خو دلو تشکرای وګور بس را پرې خو دلو بیا دا انګور دا منرالو سپیرالو یخ یخ کراو بیا پروندې سه وخت له پاسه مینا شخوات بیتر سانو کو دا ګومل لارس بیتر تاسو ډیر مشکل دا پاکستان بانس ډیر مشکل څه دا استاد چیر روان کړی دی بانه خواته دی چیرې زبانه خواته زبانه بانه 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 دا چرته دی بانه لنه سن نورنګ خواته دی اچھا نورنګ خواته سي شا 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 دا زمي تیر کو درې میسه او پاس بیت بیا زو بیا بیرته چرته دی افغانستان شا افغانستان ته دی دا ګرمي ته ګډې مري اچھا نو پلار چې راځي نو بسم الله مسالہ سرنګ سرنګ راولې په بارډر باندې سرنګ راولې بارډر باندې تشکره ورسې افغانستان سره پرې دی اچھا مو ته ګډه ولا تاسو نو په بیا په افغانستان کې څومره ټایم تیر وایو دلته افغانستان کې پنځه میاشتې رو شپږ اچھا او دوه میاشتې منه دوه میاشتې درې میاشتې لای نو دا تاسو په شو سفر چې کوي بیا شو شو روانې وسره په شو نو خاندان ولا کور ولا نور څوک می در سره هره فرستان نور څوک در سره یو می مور دا می خور اچھا غم در سره زی شو نو هغه په پیدل وی کغه ها پیدل اچھا شان سره وانی ام په شور نو هغه ډیر تکلیف منه خبر نه دا توبه سره سړی اچھا نو د شپه چرته کوي تاسو په چې دا واشیل دی کوجه وطن غندې کډش پور زول دا مې کو ته ګور اچھا دا و دیس لکه مال روان دا څه وګی سي تاوان دا دوه شپې وګین تیر و دوه شپې وګیم تیر و چې مړې غي خورې کني بس صبر کله بوټی نه کله بران مو چې و وړښت سي اچھا و اچھا نو دا ډیر تکلیف من ژوند دی توبه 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 نو بیا ولې چرته چر چر روزګار بل روزګار ولې نه کوي چې دم دم را تکلیف تیروي بلر کوم د میګر زول بلر نه کوي بلر نه کوي زول تاسو سکول سبق څه ویلې کنه نو اخر ولې ټیک ته بلر نه کوي غار کته بای نه بلر نه کوي خو د ټیک ته شوره ولې دي اوس لازمی خو نه چې ته هغه خبر هغه کار خرڅ به کوتي خرڅ به کو شا زه کوم اخیس بار پاس چرته اچھا نو اوس مطلب بل بل روزگار شروع کوي و بل لا به کار به شروع کلا به دکان کلا به مټر واخ اچھا نه بل پدې مې پوي کم چې یار تاسو اوس پلار چې زې را زې کنه مطلب دم را پیدل سفر وي دا پیدل سفر دې پیدل سفر کبي ماران شوي پلار یا سو ماران ته اندر ټول کمل سو باندې سم در سو اچھا اچھا نه مطلب پلار اوس داسې ځای کې اوس داسې د خړه علاقہ ده کنه او اتي رواني مو دې کلا خلک اچھا غره خلک دې په مرز دې نه نیسم اچھا مرز مونږ نه نیسم زبردست ماشاءالله او لوانه نه راځي او دی تر دی خانه پورې دی خان تاسو او دی خان څومره ټیم څومره دوه میاشتې مزل پروس مو کو کا دوه میاشتې لا افغانستان لا ګور دی وی لا بنا پورې لورنګ پورې دوه میاشتې مزل مو کو دوه میاشتې روان روان او دا یخنی او دا گرمی خو بتل بلار تیر نشو توبه توبه دا سال تیر سی جلو ٹھیک شو مہربانی خوشاله اوس ډیره مننه جی د وځي سټ ټایم کې دونکو تاسو وخت تل چې دا راځي دا ولې د مول بیا یو دا د افغانستان نه درځي د پاکستان په ډیره مختلفه پاکستان څخه مختلفه علاقې ته درځي د دې ژوند په ولاته تاسو واره د دې ژوند سره کې دی او څومره مشکل ژوند دی نو کتن کې ان شاء الله مې جو کوشش کیږي د وځي ټایم د پلیټ فارم نه دا سه نور هه مسلې مسائل د خلک ژوند په ولاته تاسو ته پروګرامینګ ضروري تر بل پروګرام پر مو فاروق محسود تر کې سجادت الله پامان